تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. د عیسایانو یو نظریه وا چې عیسی علیہ السلام الہ دی هغه مونږ ته ویلي دي چې زه الہ یم، هغه مونږ ته ویلي دي چې زه الہ یم. داغ نظریه را دیکھو چې عیسی علیہ السلام د الله جذبنده دی، هغه الہ نه دی. عیسایانو چې عیسی علیہ السلام ته الہ وی، هغه معجزات د عیسی علیہ السلام یادول چې عیسی علیہ السلام داسې کارونه کړی دي د دې د وجه نه هغه الہ دی. دا غي جواب یو کو چې هغه کارونه د الله او د عیسی علیہ السلام الله سبحانه الله رب العزت ښکارا کړل. هغه کارونو کې یاوا معجزات مایدی وا عیسایانو داغه نه استدلال کو چې عیسی علیہ السلام موږ له خوراک را کړل دي، چې رزق ورکړي نو هغه خدایي، نو عیسی علیہ السلام زمون الہ دی. عیسایانو په دین کې دیتا عائشہ ربانی وایي، د عیسایانو په مذهب کې دیتا عائشہ ربانی ویل شي خدای ماخامه، او دا غیب کتابونو کې دا غي چې کوم اناجیل دي انجیلونه دي پاغه کې د دې نسبت عیسی علیہ السلام ته کړل دي چې عیسی علیہ السلام یې چې تاسو لما ډوډۍ درکړه. قرآن کریم داغه حقیقت ذکر کړي چې عیسی علیہ السلام د الله نه غوښتلی و او الله د عیسی علیہ السلام په لاس غیل ورکړه. عیسی علیہ السلام خو الله ته عاجزي کړې و، الله ته عاجزي کړې و. عیسی علیہ السلام الہ نه دی او د الله عجز بنده دی. او دعا ذکر کړي او د معجزې نه د انکار خطرناکي ذکر کړي چې الله در باندې اور رحم کو
دا غینه بیا انکار مکوا او ناشکری او ناقدری د الله د نعمت مکوا. قال عیسی ابن مریم اللهم ویل عیسی علیہ السلام زوی د مریم اللهم ربنا دا انتهایی عاجزی و چیاوی اللهم راوڑو او بل ربنا راوڑو. مفسرین ذکر کئی چې اللهم یو سړی په دعا کې وی اند دا الله ټول اسماء الحسنا الله ته وسیله کړل. ټول اسماء الحسنا الله ته وسیله کړل. او ځنو مفسرینو فرمایلی دي چې حرف میم چې ده نو دې کې اویا اسماء الحسنا دي. اویا اسماء الحسنا دي. نو اللهم امرو او بیا خصوصی اسم در ربنا اغین ذکر کو زمونگا مولا تربیت کو ان کے آغا طیب السوک نشتا. بیا اخوال درخواست وړاندې کو چې انزل علینا مائدة من السماء نازل کمونتا یو خوان چا د بارینا من السماء طول رزق د اسمان نه دی. لکه سورۃ جاسیہ کی وئی وما انزل الله لكم عليكم من رزق چې الله رب العزت پتا سو باندې رزق نازل کړل دی. سورۃ جاسیہ آیت نمبر 5 وما انزل الله من السماء من رزق فاحيا به الارض بعد موتها. اسباب د رزق باران هغه د باران راځي، فیصله د باران راځي. خدلته د من السماء مراد غیبی بغیر د ظاهری اسبابونه. غیبی رزق مائده تیار درستخان د باران را لراکا. بیا عیسی علیہ السلام داغه حکمت وای چې دار یو قوم یو اختری نو دغه با زمونږه اختر شي. دا اخترونه د یو قوم یادګاری لګوي. د ابراهیم علیہ السلام د قوم یادګار آغا د کسر الاسنام رضوا چې په کوم راز ابراهیم علیہ السلام بوتان مات کړل. د موسی علیہ السلام د قوم راز یوم زینا چې په کوم راز موسی علیہ السلام مناظره غټلې و. مناظره غټلې و او د عیسی علیہ السلام د قوم رز د اختر رز چې څوک د نزول د مائده قائلی هغه و یوم نزول المائده. او د نبی علیہ السلام د امت درې اخترونه دي. یو اختر هفتوار دی چې هفته کې یو ځل راځي چې هغه د جمعې ورځ ده او د جمعې مونځ دی.
الله به پنځه منځونه فرض کړی دي او هفته چې دا نو دا د زمانه دوران دی نو پورا هفته سړی پنځه وخته منځو کی دا اختر فرض د جمعې فرض شکریا ادا کی او ټول یو ځای ته راجم شي او په جمع منځو کی دوا اخترونه سالانه دي یو د قران کریم د نزول یادگار دی او بل د ابراهیم علیه السلام د ذبح د اسماعیل علیہ السلام د حلالولو یادگار دی دوی تكون لنا عیدن پیدا به زمونږ یادګاری رس شي دغه معجزه رااله او الله زمونږ د مشران اکرام وکړو موږ بدا ځان لا اختر کو اولانو د پاره چې په هغه وخت کې وکم دا غي د پاره خود خوشحالي شو دغه هغه نه خوراکوم کو او اکرام یې ولیدو په خپل سترګو او رستنی و بده خوشاله چې زمونږ د مشرانو الله اکرام کړی دی هغه له اسمان نه خوانچا ور کړی و شیوادا زمونږ د اختر زمونږ د پاره واخرنا رستنو د پاره یادگار او اختر مقررول د شریعت د حکم نه علاوه جایز نه دي اگر نبی علیہ السلام فرمایلی دي چې د مشرکانو دوا اختر دي په کال کې سالانه دوا اختر دي یو نیروز دی او بل مہرجان دی الله تاسو له داغه بزای دوارز نور ادار کړي یو فطر او بل اضحى وړو کې اختر او لوی اختر الله درکو بل نبی علیہ السلام نه دی ویلي دارنګي عمر رضی الله تعالی عنہ ته يهودي وي اليوم اكملت لكم دينكم کدا آیات کریمه پمنګ نازل شوه نو موږ به د غرض د اختر کړي و یعنی يهودي کوشش کو د مسلمانانو دین کی تحریف پیدا کی او د یو ورځ اختر جوړ کی یا نوې اختر جوړ کی نوې اختر جوړ کی عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل پیدا چې کوم ورځ نازلو هغه ورځ د جمعې و اغرض د عرفه و د عرفات فرض او د جمعې فرض نازل لې ورته وی چې مونږ ته یاد دي اغرض یاسم د خوشحالي دي مونږ له اختیار نشته چې مونږه نوې اختر جوړ کو نوې اخترونه قائم کو او نوې جشن مناو کو نبی علیہ السلام او صحابه او تعلیم هغه د دیو چې د ځان نه باندې اخترونه نه جوړای چا د عبادت په نیت باندې تکای
او ثواب پکې غاڼې نو دا بدعت دي کاغه ته د فاطمه کې رزمنا وای کله نبی علیہ السلام د هجرت رزمنا وای کله نبی علیہ السلام د وفات رز برسی مناوي او کله نبی علیہ السلام د پیدایش رز سالګرا او بد دې مناوي یا د بل چا سالګری مناوي دا په شریعت کې ځنې بدعات دي او ځنې رسومات دي چې کوم د ثواب په نیت شي نو هغه بدعات دي او کوم چې د رسوماتو ثواب په نیت نه وي نو هغه رسومات شي او بیا غلو شي لنا ایدن دا وشي زمونږ د پاره یادګار او خوشحالي دا ولا نور واستانو زمونږه او یو نه خدیزت ستار طرفنا دا الله تر طرف نه به عزت نه خشي وآدم منك وارزقنا وانت خير الرازقين اور روزی را کم لا تھے بہتر روزی ورکون کے قال الله انی منزلها علیکم وی الله رب العزت یقینا نازل ان کے دل رب تاسو او کچا انکار کو پس دین استاسنا یقینا وربکم دلر سزا چوار بنکم دی سزا لرا یو تند مخلوقات تا وردا بشرتی کبیا چا انکار کو سخت سزا ورکم دا و سزا و یادگاری بیا دا سزا و یادگاری یو قول دا دی چې مائده نازل شو باغی شرطونه ولګیدل ادب داغه د پاره الله شرطونه ولګول دای دا شرطونو خلاف وکړو چې ګمړډیرو کسانو خلاف کړو اتیاو پورې کسانو وي دا غینه خنزیران جوړ شو خنزیران دی جوړ شو او دا سي عذاب نه الله مخ کې چاله ور کړو او نه دین ورستو دویم قول دا دی چې دای ته دا شرط وینو دی وی اړیدل او ویل چې دا برداشت کول ګران دي اسنه چې څوک به ادبیو کی او نا قدریو کی نو بیا ومنګه سکو او سزا براته ملاو شي سزا براته ملاو شي وعده موسی علی السلام ته وی چې بس مې غواړه رااله بس الله دې رااله نه راکړي خو عیسی علی السلام خو دعا کړې ده او د پیغمبر دوا فضل نزی زنه مفسرین ذکر کوي چې به عیسایت کې کم فراخی د مال دا مدار دې دعا نتیجه ده نصرانیانو باندې عیسایانو باندې چې کم د مال فراخی دا نو دای نتیجه ده خو چې کوم خلکو ناقدری وکړه د دې مال دا الله رب العزت عبادت کې او په ایمان کې خرچ نکو نو هغه به ذلیل کیږي او تباہ کیږي وا هغه به کارونه د خنزیرانو کوي کارونه به د خنزیرانو کوي الله رب العزت عیسایانو لنن مال ډیر ور کړل دی او په نبی علیہ السلام ایمان نه راوړي توحید تغاړه نګدي او په عبادت د الله کې نه خرج کړي او تقریبا د انسانیت نه خالی دي
خنزیر توب او شادو توب پکې دی اوسو بدکارای زناګانی چوکرا بازای اغلام بازای دا ټول غندونه پاغي کی دي خنزیرانم خوري شرابونم سکي او د نکاح په کوم صفته سمانه لګي خنزیر توب پکې راغی مولانا سیندی رحم الله د آیاتونو د فائدې په تور باندې ذکر کړي آیو سیاسی مسالات راوباسي مسلمانان مدینه منوره کې کافی پریشان او د فتح مکه سوال وکاو چې کله به الله مکه فتح کړي او نبی علیہ السلام ته هم سوال وایل چې دا به کله وشي چې موږ به بیا مکه ته لاړ شو وحولی اسخرون وتفیلو کله به اشار په غم کې وایل الله رب العزت تنبیه راو لګلا چې مکه فتح کیږي تاسو له فتح درکم حکومت بدل درکم وکچار دی حکومت خلاف وکړو او بیا د اسلامی نظام خلاف وکړو بیا به خطرناک سزا ورکوم لکه چنګیز دور کې ومو شو او بیا د خلافت عثمانیه د سقوط په وخت کې ومو شو او سخت سزاګانې او ذلتونه په مسلمانانو رالل دریم د دین ادان اختر او باسی مولانا احمد علی لاہوری رحمه الله ذکر کړی دی چې اوسړي له الله ظاهری اسباب د رزق مقرر کړی وي یا یو دکان کړي یا زمینداری کې مختصر نو دې دا نه وي چې مال دې الله غیبی رزق راکړي ځکه د غیبی رزق حق ادا کول ډیر ګران دي په اسباب د قناعت کی اگر کلګوي ځکه کله غیبی رزق حق ادا نکي بیا سزا ډیره سخته ده سزا ډیره سخته ده چې چا باندې نعمتونه زیاتی دا غي ذمہوارین زیاتی الله رب العزت طلباء علماء لا اکثر الله غیبی رزق ورکړي ذمہواریم د دې زیاته ده او کله نه قدریو شو نو خطرناکی زیاته ده دا اخلاق او عالمان د اشاره په تور ذکر کړي چې ځنه سړی روحاني ترقی غواړي او داغه مناسب اعمال پکې نه وي داغه مناسب عملونه نه کوي چې رده روح قوي شي او قلب قوي شي او بیا چې په هغه ترقه والا سيزونه راشي محبت الهي انس رضا هغه برداشت کول شي وکدا سینوی نو بیا به برداشت کول نشي اواز نه چې اثر په غلطو کی اثر په غلطو کی
بل دا چې انسان کې حیوانات کی ټول دغه جنس کې د حیوان سره شریک دی او بده انسان کې خرش ته غوایش ته سپیش ته خدا الله په صورت انسانیه او په صفات انسانیه باندې پټ کړی دي د انسان چې کوم اخلاق دي طهارت اخبات الله دی باندې الله دا د زناورو دا اخلاق پټ کړی دي چې کله یو سړی د صفات د انسانیت نووزی نو دا خنزیرانو د غویانو په شکل کې ښکار شي دیو جنا انسان لپاره دي چې د صفاتو د انسانیت خیال وساتي د صفاتو د انسانیت خیال وساتي فإني أعذب عذابا یقینا وربکم دلر سزا